نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد پنندر سے قرآن کے دے آتم سپارے خلاصہ بیانے گی دے صورت پر شروع کی اللہ تعالیٰ دے مشرقین و یو ضد و ہٹ ترمی دا بیان کرے دا مشرقین و بدی اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا دے خپل خوخی او دے خپل مرضی مطابق دے معجزات و مطالبہ کولا بیا الله تعالی دا خبره بیان کړې ده وایي که چیرته د دوی د فرمایشي معجزاتو د پوره کولو دپاره د اسمان نه فرشتې او مړی د دوی سره خبرې وکړي نو دوی د ضد او د هر ترمۍ د وجې نه دوی بیا هم اسلام نه راوړي که د دوی د معجزاتو پوره کولو دپاره د اسمان نه فرشتې راشي نو دوی کې دومره زیات ضد ده چې دوی بیا هم اسلام نه قبلوي بیا الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته دا تسلی ورکړی دا وایي که چیرته دوی د تا دشمنت کوي دوی د تا مخ ته رکاوټ اچوي دوی تا پریشانوي وایي دا باندې زړه مه تنګه وه دا هیڅ خبره نه ده ځکه چې په تا نه مخ ته نور څومره پیغمبرانو هغو سره هم داسې دی کول بعضې انسانانو بعضې جناتو هغه به د پیغمبرانو دشمنانو هغو ته به یې رکاوټ اچوه هغو ته به یې پریشانی پیدا کوله نو الله تعالی تسلی ورکوي وایي ته په دا خبره باندې مه پریشانېږه ځکه چې په تا نه مخته هم نورو پیغمبرانو سره هم داسې شوي دي بیا الله تعالی مخکې دا خبره بیانوي د مشرکینو چې کوم باطل عقاید وو دا تفصیل الله تعالی بیان کړی ده وایي دوی به دا خبره کوله چې کوم د ځمکې پیداوار ده یا داسې څاروي دي د هغو په پیداوار کې به دوی د خپل ځان د طرف نه یوه یوه حصه مقرره کړې وه بیا دا یوه حصه به د الله تعالی په نامه باندې وه او یوه حصه به دوی د بتانو په نامه وه او چې کومه یوه حصه دوی د الله تعالی په نامه باندې پرې ایښې وه بیا هغه به دوی په غریبانو باندې مسکینانو فقیرانو باندې تقسیموله او کومه حصه چې د بتانو په نامه وه هغه به د بتخانې چې کوم مجاور دي په هغو باندې به دوی دا تقسیموله حالانکه دا ټول شیزونه الله تعالی پیدا کړی دي او په حقیقت کې دا هر شی د الله تعالی ده نو الله تعالی د دوی دغه یوه باطل عقیده هم بیان کړې ده بیا د مشرکینو ډېر غلط غلط رسوماتو هغه هم الله تعالی بیان کړی دي قتل اولادهم شرکاءهم دوی به داسې کول چې خپلې لورانې به یې قتل کولې او د لورانو قتل کولو دا نقصان ده چې بیا مخته نسل نه زیاتېږي او که لورانې دی قتل کوي بیا دوی د کومه خوا راغلي دي دوی خو د چا د نس نه پیدا شوي دي خو خو ښځه وه نو داسې دوی لورانې قتل کوي دا د دوی یو ډېر جاهلانه رسم و او دوی بیا داسې کول چې بحیره او سایمه دا سارویان به دوی د بوتانو په نامه باندې پرېښودل او کوم سارویان چې دوی د بوتانو په نامه باندې پرېښودل په هغو باندې به نه دوی سواري کوله او په هغه ځناور باندې به نه دی بوج اچاو بس دا یو دی غلط رواج و الله تعالی دې دوی ته هدایت ور نصیب کی او الله تعالی دې مونږ تاسې د غلطو رسوماتو نه په حفاظت کې وساتي الله تعالی بعضې داسې ځناور سارویان پیدا کړي دي چې هغه د مونږ دپاره حلال دي او بعضې داسې دي چې هغه حرام دي مشرکینو به دغه یوه خبره وه چې مطلب هر یو شی به دوی د خپل ځان دپاره حلاله وو او هر شی به دوی د ځان دپاره حرامه وو خپل اختیار به چلاو الله تعالی بیانوي وایي په د حرمت او د حلت په اعتبار کې خپل اختیار نه چلیږي په دا کې صرف د ما اختیار ده کوم شیزونه چې زه تاسې ته حلالوم هغه حلال دي هغه اختیاروي هغه استعمالوي او کوم شیزونه چې زه تاسې دپاره حراموم هغه تاسې ته حرام دي هغه تاسې کله هم مه استعمالوي په حلال شیزونو کې اته داسې دي مطلب ګډ بیزا او داسې اوخو غوا میخه دا مذکر او مانس د اته جوړیږي وایي دا تاسې دپاره حلال دي دا که تاسې په صحیح طریقه سره دې ذبح وکړي قرباني وکړي دا تاسې دپاره بالکل حلال دي او داسې هغه ځناور څلور داسې سرویان دي چې هغه د تاسې دپاره حرام دي مطلب هغه څاروی چې هغه مړ شي مردار وي د هغه خوړل هم صحیح نه ده دوم نمبر باندې دم مصفو د هغه چې کومه د رګونه وینه وځي هغه هم د تاسې لپاره حرامه ده او درم نمبر باندې خنزیر غوښه او څلورم نمبر باندې هغه څاروی چې هغه د غیر الله په نامه باندې ذبح شي
هغه زناور چې هغه د غیر الله په نام باندې ذبح شي هغه هم د تاسې دپاره د هغې خوړل د تاسې دپاره بالکل صحیح نه دي. بیا الله تعالی مخکې د اوامر او د نواهی ول بحث شروع کړی ده. قل تعالو اتلو ما حرم ربکم علیکم الا تشرکو به شیئا وبالوالدین احسانا. د دین خلاصه دا دوه شیزونه دي، یو د اوامر او یو د نواهی. کوم چې اوامر دي په دا باندې مونږ تاسې عمل کوو، او کوم چې نواهی دي هغې نه به مونږ تاسې خپل ځان بچ کوو. او د اوامر او د نواهی په بنیاد باندې الله تعالی دلته لس شیزونه داسې ښودلي دي چې تاسې به د دې ډېر زیات خیال ساتئ. اوله خو دا چې تاسې به د الله تعالی سره څوک شریک نه جوړوي، او دومه دا ده چې تاسې به د خپل مور پلار سره په ښه اخلاقو سره ځان پیخ کوئ، هغې سره به حسن سلوک کوئ، او درم نمبر دا ده چې تاسې به خپل اولاد د رزق د ډار د وجې نه مه قتل کوئ. داسې مه وایئ چې زما بچیان به وشي او دا د کومه خوا نه رزق ورته راځي، څنګه به خوري، بیا به خپل بچی قتل کړي، داسې مه کوئ. څلورم نمبر دا ده چې د بې حیایي او د هر قسم د غلط کار نه ځان بچ کوئ. او پنځم نمبر دا ده چې د مسلمان سړي نه حق قتل، دغه نه هم ځان بچ کوئ. او شپږم نمبر د یتیم سړي د مال ډېر زیات خیال ساتئ. کوم چې یتیم بچی وي سړی داسې وایي چې د په سر باندې هیڅ څوک نشته، او بس د مال په هر قسم تصرف باندې استعمالوه، نه دا غلطه خبره ده. بغیر د ضرورت د یتیم مال استعمالول دا بالکل حرام نه. اووم نمبر دا ده چې په ناپ تول کې کمی مه کوئ. اتم نمبر دا ده چې عدل او انصاف کوي. او نم نمبر دا ده چې الله تعالی کوم عهد د مونږ تاسو سره کړی ده هغه عهد پوره کوي. او لسم نمبر دا ده چې تاسې صرف په صراط مستقیم باندې ځئ. دا لس شیزونه داسې دي چې الله تعالی دا بیان کړي دي، وایي دا باندې کومو کې چې ما تاسو ته حکم درکړی ده هغه باندې عمل کوئ، چې د کومې نه تاسې مونږ ما منې کړي هغې نه تاسې ځان بچ کوئ. من جاء بالحسنة فله عشر امثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الا مثلها. الله تعالی دلته دوه خبرې بیان کړې دي. وایي که یو انسان د نیکۍ اراده وکړي، دا الله تعالی د ده په نامه اعمال کې الله تعالی یو نیکي خامخا لیکي. او که چیرته هغه کس هغه نیکي وکړي، یو خو اراده ده، په اراده باندې هم الله تعالی یو نیکي ورته لیکي، او که چیرته هغه کار وکړي بیا الله تعالی د یو کار په بدله کې لس نیکي ورته لیکي. او دا د فضل او کرم وګوري، که چیرته یو کس ګناهکار اراده وکړي بیا الله تعالی د ده په نامه اعمال کې ګناه نه لیکي. او که چیرته بیا هم د هغه د ګناهکار وکړي بیا الله تعالی لس ګناه د هغه ګناه نه لیکي، بلکې صرف یو ګناه لیکي. څومره غفور رحیم ذات ته چې یو کس د نیکۍ کار وکړي هغه ته الله تعالی لس نیکۍ ورکوي، او که څوک د ګناهکار وکړي الله تعالی هغه ته یو ګناه ورکوي، یو ګناه لیکي. بیا مخکې الله تعالی د سورت اعراف تذکره بیان کړې ده. دې ځای کې دا سورت ختم شو، مخکې دا سورت اعراف. په دې اعراف کې الله تعالی اول نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دا تسلی ورکړې ده. وایي ته چې کله خپل امت ته د تبلیغ دعوت ورکوي، د دین دعوت ورکوي، د توحید دعوت ورکوي، په دا کې ډېر داسې خلک دي چې هغه به د تا مخالفت کوي، د تا دشمنت به کوي، بیا ته په دا باندې زړه مه وړوکی کوه، پریشانېږمه، ځکه چې تا نه مخته هم څومره پیغمبران راغلي دي هغو سره هم داسې شوي دي چې انسانان او پیریان هغه ولې دوی مخالفت کوو. الله تعالی بیانوي والوزن یومئذ الحق فمن ثقلت موازینه فاولئک هم المفلحون. او د قیامت پر ورځ به د ښو اعمالو او د بدو اعمالو وزن کیږي. یعنی که یو کس دا وایي چې د ما اعمال به ګڼل کیږي، تا څومره نیک اعمال کړي دي، نه داسې نه ده. د قیامت پر ورځ به د انسان اعمال ګڼل کیږي نه، بلکې په وزن به وي. داسې به څوک نه وایي چې یاره ما خو دومره حجونه کړي وو، ما خو دومره عمرې کړي، ما خو دومره صدقات کړي وو، ما خو دا کار کړی وو، دا کار مې کړی وو، ګڼل کیږي نه. ځکه چې که د یو انسان اعمال زیات وي، عقیده یې خرابوي، د ټول اعمال بیکاره شو. بلکې الله تعالی دا ګوري چې د انسان کار په کوم عقیده سره کړی ده، په کوم اخلاص سره یې کړی ده، بیا هغه چې څومره وزن ده بیا هغه الله تعالی د قیامت پر ورځ باندې جمع کوي. او که د چا د نیکو اعمالو تله دا وزنی شوه، دا سړی کامیاب ده. او که د چا د بدو اعمالو د ګناه تا
تله چې کومه ده هغه لاندې شوله وزنې شوله بیا دا انسان په همیشه همیشه ناکام ده. نو د اعمالو د صحیح کولو د پاره دا ده چې مونږ ته سي اعمال دا د بالکل د سنت مطابق جوړ شي. او بیا د اعمال د قبولیت لپاره درې شرطونه دي. یو دا ده چې عقیده دې ټیک وي، او دومه دا چې اراده دې ټیک وي، او درمه دا چې طریقه دې ټیک وي. عقیده، اراده، طریقه دا درې وره چې ټیک وي بیا د انسان اعمال دا ده ته په کار ورځي. او که چېرته دا کې عقیده د خرابه وه، یا اراده د خرابه وه، یا طریقه د خرابه وه، بیا دا اعمال انسان ته په کار باندې نه ورځي. الله تعالی د لباس سوال تفصیل بیان کړی ده. لباس دا یو نعمت ده، آکا ظاهری لباس وي او کا معنوي لباس وي. ظاهری لباس لکه کوم چې مونږ تاسو اغوندو کپړې شولې او کورته شولا داسې، دا ته ظاهری لباس وایي. په دې باندې انسان خپل جسم، خپل ستر، هغه اعضا چې هغه د ستر والدې چاته ښکارولی نه شي هغه مونږ تاسې پې پټوو. او دوم نمبر باندې معنوي لباس، معنوي لباس دا تقوا ته وایي. تقوا دا په ظاهری لباس نه هم د ډېرې درجې والا، چې کوم انسان تقوا برابره وي بیا د هغه سره د انسان ظاهری لباس دا خپل ښه کیږي. دا یوه خبره درته کوم، بده مه ګڼئ چې نن په کوم کورو کې هغه لباس د شریعت مطابق نه وي، هغه بربند وي، هغه لاسونه نه وي، هغه بعضې ځایونو داسې وي چې هغه لس وي، یا داسې کپړې وي چې هغه کې جسم په نظر راځي. په دې کپړو کې د دې پلار ګناه هم شامله ده. خپل بچی ته یو کپړه راوړي چې په هغه کې جسم په نظر راځي، داسې کپړه وي چې هغه د شریعت مطابق نه وي، غلطه کپړه وي، بیا چې کله هغه د تا لور لویه شي هغه داسې کپړې بیا غوندي، بیا په هغه ځای کې ته ګیله کوي چې د ما لور ول داسې کپړې اغوندي. ابتدا ته ورته کړې ده، شروع ته ورته کړې ده، عادت کړې تا ده پہ. نو د کور ماحول ساتلو دپاره د پلار دا ډېر زیات کردار ده. که چیرته داسې وایي چې د ما د کور ماحول دې ټیک وي، بیا په وړکوالي باندې خپلې بچی ته داسې کپړه وراغونځه چې هغه د شریعت مطابق وي، پوره جسم پکې پټ وي، هغه ته بکره واخله، حجاب ورته واخله چې هغه کې د خپلې جینۍ ټول جسم محفوظ وي. بیا چې کله لویه شي او داسې بربنډه ګرځي، بیا دا ګیله مه کوه چې د ما لور داسې ولې کوي. نو هر انسان ته پکار ده چې په خپل کور کې د شریعت مطابق لباس اختیارولو مونږ تاسې کوشش وکړو. نو یو دا ظاهری لباس او یو دا باطنی لباس. نو دا په اصل کې مونږ تاسې د حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام اولاد یو. نو لکه څرنګه چې حضرت آدم علیه الصلوۃ والسلام او اما حوا علیه السلام هغې ته شیطان یو دوکه ورکړله، یو چال ورته استعمال کړو، هغه نه د جنت لباس وباسئ، داسې وایي د آدم علیه الصلوۃ والسلام اولاد ته هم پکار ده چې تاسې سره شیطان داسې دوکه ونه کړي. لکه څرنګه چې د پیغمبر سره شیطان یو داسې چال اختیار کړو، جال ورته واچو، داسې د آدم علیه الصلوۃ والسلام د اولاد سره هم شیطان چال استعمالولی شي. نو اول د انسان دا خبرې ته ډېر زیات په سوچ کې وي. اکثر دا دوکاندارانو ته د ما دا اپیل ده چې داسې کپړې دې راوړي چې هغه د شریعت مطابق، که چیرته داسې کپړه وي چې په هغه کې د یوې جنۍ یوې ښځې جسم بربند ښکاري، هغه کپړه دومره زیاته نری وي، نو په دې ګناه کې دوکاندار هم ورسره شامل ده. دوکاندار شامل ده ورسره، د هغې جنۍ پلار شامل ده، که ورور کپړه ورته راوړي ورور ورسره شامل ده، که مور ته زوی کپړه راوړي زوی ورسره شامل ده، دا ټول په ګناهو کې بیا ورسره شریک دي. نو دې خبرې ډېر زیات خیال ساتئ. او بیا مشرکین چې کوم هغه به د بیت الله طواف کوو، او دغسې به حرم ته چې راتلل هغه به بربند جسم باندې راتلل، کپړې به په جسم باندې نه وي، او دغه عبادت ګڼه چې بربند جسم باندې عبادت کول دا ښه ده، او د بیت الله احترام به یې ګڼه. الله تعالی د دې عقیدې تردید هم کړی ده چې کله داسې بیت الله ته راځئ، حرم ته راځئ، بیا بربند جسم دا د بیت الله احترام نه ده، دا د بیت الله بے حرمتی ده. بربند جسم حرم ته راتلل دا عبادت کړل عبادت نه ده، بلکې دا ګناه کار ده. نو الله تعالی د دې نظریې تردید هم کړی ده چې کله حرم ته ځئ بیا تاسې بربند جسم باندې طواف مه کوئ. او داسې صحابه کرام، جمهور تابعین او داسې فقهاء کرامو د دغې نه دا خبره ثابته کړې ده، وایي چې په لمانځه کې په تور سر باندې لمونځ کول دا هم صحیح نه ده. نن سبا داسې خلک دي چې هغه ضد دومره زیات ته پکې چې اول خو ټوپۍ په سر وي، چې کله هم لمانځه ته راسي ټوپۍ راواخلي او پنځه ځمکه باندې وولي،
ټوپۍ هم د سر نه لري کی دا ډېره غلطه خبره ده دا یو فرقه ده الله تعالی دې دوی ته هدایت او نصیب کی بیا مخکې دې الله تعالی دې اصحاب اعراف دا تذکرہ بیان کړی ده اعراف دا وای دیواله ته دا د جنت او د جهنم په منځ کې یو دیوار ده په دا باندې هغه کسان ناست وي هغه کسان وي چې هغه اعمال برابر وي د اعراف باره کې ډېر زیات تفصیل ده خو بهرحال دلته به هغه کسان وي چې هغه نیکۍ او ګناه دا دواړه برابر وي بیا به الله تعالی څه وخت نه بعد هغه جنت ته داخل کړي بیا به په جنت کې جنتیان دا وایي چې الله تعالی مونږ سره کومه وعده کړې وه جهنمیانو ته به دا وایي جنتیان چې الله تعالی مونږ سره کومه وعده کړې وه هغه وعده بالکل رښتیا شوله مونږ ته الله تعالی جنت راکړه او تاسې سره چې الله تعالی کومه وعده کړې وه د جهنم والا هغه هم رښتیا شوه تاسو ته الله تعالی جنت تر جهنم درکړو داسې به په هغه وخت کې جنتیان خوشحاله وي او جهنمیان به همیشه پریشانه وي الله تعالی مخکې د توحید دلایل بیان کړي دي ان ربکم الله الذي خلق السماوات والارض في سته ايام ثم استوى على العرش دلته الله تعالی د توحید درې غټ غټ مثالونه بیان کړي دي الله تعالی وو اسمانونه جوړ کړي دي خو اسمانو لاندې نه دیوار شته او نه یو ستنه شته مټه بلکې الله تعالی اول اسمان د هم بغیر د سهارې نه پیدا کړی دی بیا دوم اسمان درم داسې وو اسمانونه الله تعالی بغیر د سهارې نه بغیر د مټې نه بغیر د دیوار نه پیدا کړی دي هغه ته نه دیوال شته او نه ستنه شته دا د الله تعالی د توحید هم یو غټه نشانه ده او غټ قدرت چې څومره زیات طاقت وال مالک ته چې داسې کار دی کولی شي او په دنیا کې مونږ تاسې که یوه کوټه هم جوړوو یو معمولی چت هم جوړوو هغه بغیر د سهارې نه نشي درېدلی نو اندازه وکړي چې وو اسمانونه الله تعالی څرنګه بیا مټې او بغیر د سهارې نه درولی دي دوم نمبر باندې عرش د عرش څومره زیاته چوړایي ده او لمبایي ده بیا هم دا الله تعالی بغیر د هغه نه بغیر د مټې نه بغیر د سهارې نه دا عرش الله تعالی درولی ده څومره زیات وسعت طبقي خو دې ته د سهارې ضرورت نشته او درم نمبر باندې مر سترګه او داسې چې کومه شپمژۍ مونږ ورته وایو او دې ته هغه هم وایي میاشت نو دا هم د الله تعالی د قدرت یوه نشانه ده د توحید یوه نشانه ده چې الله تعالی څومره غټه مر سترګه پیدا کړې ده او د دا بیا داسې ده چې په ورځ کې رڼا ورکوي ګرمایش هم ورکوي او دینه په فضا هم بدلیږي هر څه ورسره کیږي میوې هم ورسره پخیږي او داسې میاشت هغې باندې د انسان د حج او د عمرې د وخت اندازه هم لګېږي د رمضان مبارک د میاشتو د اسلامي میاشتو اندازه هم پرې لګېږي دا هم د الله تعالی یوه غټه نشانه ده نو دا الله تعالی درې د توحید ډېرې غټې غټې نشانې بیان کړي دي بیا الله تعالی د پنځو پیغمبرانو او د هغو د قوم تذکره الله تعالی بیان کړې ده دلته د دې خبرې بیانول مقصود دا ده چې ګورئ په ډیرو پیغمبرانو کې اصل اصولو کې متفق دي ځکه چې هر پیغمبر دا د توحید دعوت ورکړی ده او بل نبی علیه الصلاۃ والسلام ته دا تسلی ورکوي وایي که چیرته ته د دین دعوت ورکوي بیا تا خلک همیشه د پاره پریشانۍ درته جوړوي او همیشه به تکلیفات درته جوړوي او د تا مخالفت به کوي په دا باندې به پریشانه کیږي نه ځکه چې په تا نه مخته څومره پیغمبران راغلي وو هغو ټولو سره داسې پریشانۍ وي او داسې تکلیفات خلکو ورکول او داسې په آخر کې دا دعا ده چې الله تعالی دې مونږ تاسې د شرک نه وساتي او الله تعالی دې مونږ تاسې همیشه په توحید باندې قائم او دائم وساتي او الله تعالی دې مونږ تاسې د غلطو عادتونو په حفاظت کې وساتي او د خو عادتو د اختیارولو توفیق تر نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.